نیک باندی مګل ترازم یو د دلال زر روپۍ راکړم تاسو د نیک باندی او د بل لک لال راکړم او تام راکړم بس ابراهیم دلبا تروڑا ور صحیح ده او مر ډیر کا ولاری اندی را وسه لاندې او تیر بیرا دی لزر کې بوجه ادارا کوم دې او د نیک باندی او بچی دې څه کار کوي تر بچی کوم می کار کوي نو ور میګ دې می دې ګټ دغه ځکه ما چی ویم لیوانې دې نارو کا دې ګوم کاری دې بیماری بیماری جنہ کئی دے والے بیرا پغاڑے جو ماتھے دے بڑا بی او دولو در سیرا پغاڑے صحیح دا تر عمران خان دا پیکچ پم دی لور کو صحیح دا یو اوغد مزل دے بلستم زڑا کالا رمورے د دعا لا پی دی کچ کول کرس والا پارمورے اوغد مزل دی بلستم زڑا کالا رمو یو ورز بما خما خو پکلا تا مسلمان هر سبب پات کیگی لگ سوچ کر انسان هر سبب پات کیگی لگ سوچ کر انسان هر سبب پات کیگی یو ورز بما خما خو پکلا تا مسلمان هر سبب پات کیگی لگ سوچ کر انسان ہر سبب پات کیگی لگ سوچ کر انسان ہر سبب پات کیگی ہر سچ د دنیا دے ستانا دی دبل چا دے ہر سچ د دنیا دی ستانا